السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. په ننني لیکچر کې چې کوم ورډ دی د وکیبلري په سیریز کې ډېر ښکلی ټکی دی ابزورب. د ابزورب ورډ معنا ده په پښتو اردو کې جذب کرنا، مطلب یو شیز ځان ته راکاږل، ځان ته جذب کول. د دې لپاره دویم ورډ زموږ سره راځي چې د هغې هغه سک اپ ورډ هم دی. د دې لپاره زموږ سره بل ورډ چې کوم دی نو ټیک اپ هم دی او بلټ اپ هم دی. دا زموږ سره سیدي سینونیم دي چې په معنا کې یو شانتي دي. دا ما استعمال کړی دی فوم ابزاربس واټر. فوم چې کوم دی موږ چې ورته سپنج وایو، هغه چې دی نو اوبه څه کوي، دا اوبه ښکته کوي، راکاږي ځان طرف ته. دې اوس انټونیمز دي اپوزیټ ان مینینګ، دا د دې اپوزیټ دي. اکزود ورډ هم راځي، ګیو اوټ هم راځي او ډسچارج ورډ هم راځي. فاین ټریز دا اگزامپل دی. فاین ټریز اکزود ا سټیکی سبسټانس. تو کې موږ وایو نښتر چې کوم دی، نښتر ونې شوي، دا څه کوي، دا کومه جاوله چې د هغې نه راوځي هغې ته سټیکی سبسټانس ویلی کېږي، مطلب هغه دا جاوله بهر ته راوباسي. امید لرم چې تاسو به پوه شوي. Thank you so much. Inshallah, see you next time.